السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمانه ډیر مرګرو ته پوسټ کړی چې د وای فای د پاسورډ به څنګه راوباسو. نو راځي شارټ ویډیو دا تاسو وخت نه خرابوم او ویډیو شروع کوو. نو ډیر اسانه طریقه ده او ډیر ایزی طریقه ده. تاسو دا ویډیو وګورئ او زموږ د یوټیوب چینل لسه لازم سبسکرایب کوئ. ویډیو شروع کوو. راځي ته خیمه په دې ځای کې تاسو به د خپل وای فای باندې داسې کوته کېدی. صحیح ده. دا وای فای تاسو ته کولا شو. په دې وای فای باندې بلک د کلیک وکړئ. دا کلیک ها په دې ځای کې تاسو ستا کیو آر کوډ تاسو ته راووخته. تاسو به د دې نه یو سکرین شاټ والی. د دې نه ما شاټ واخیستو. اوس په دې ځای نه کار ختم شو. اوس په تاسو لاړ شئ ګوګل ته. اوس زه ګوګل ان کومه. دې ځای کې به ولیکئ زنک ریکارډر. زنک ریکارډر آنلاین. په دې پهله نمبر باندې دا ایرانې موږ ته زنک ریکارډر آنلاین دې باندې تاسو کلیک وهئ. په دې باندې تاسو کلیک وهئ. دا پهله نمبر په دې باندې به کلیک وهئ. به دا یو زنک ریکارډر آنلاین په دې باندې به کلیک وکړئ. دې باندې تاسو څنګه کلیک وکړو. اوس تاسو یو نوی پیج کولاو شو. په دې ځای کې به تاسو چوز پروفایل تاسو چې کوم سکرین شاټ ایستلی دی دغه پروفایل تصویر په دې ځای کې چوز کړئ. دې ځای کې به چوز کړئ. دې کې به تاسو خپل پروفایل ته دغه ته لاړ شئ. ګیلرۍ ته لاړ شئ. په ګیلرۍ کې به تاسو سکرین شاټ نه مخکې نه دغه د ایستلی تاسو مخکې طریقه وکتله. اوس به تاسو دغه سکرین شاټ باندې کلیک وکړئ. دې کې به د ګوټ کې دا د اوپن لیکلی دا اوپن به ووهئ. اوپن هم ووهو. بیا به تاسو دې ته لاړ شئ. لږ داسې به کړی دی. لږ بیا دې طرف ته راولئ. دې ځای کې تاسو ته ورکړی دی سبمیټ. دا لاندې سبمیټ به ووهئ. سبمیټ چې تاسو څنګه ووهو دا دی ستاسو ته د وای فای پاسورډ کولاو شه. اوس تاسو ته کولاو شه د دې وای فای پاسورډ دا تاسو وینئ. د دې نوم دی نسیم 4G 77775504. دا د پاسورډ دی او په ډېر په اسانه طریقه په ایزي طریقه باندې دغه شان تاسو د وای فای پاسورډ راوباسئ. که ویډیو خوښه شوي زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ او خوا کې د بیل آیکن بټن هم ورسره ضرور دباو او په خوا کې ورسره په آل باندې هم کلیک کړئ چې زموږ دغه شان زموږ ویډیو تاسو ته په ټایم باندې در رسي.